تو وزیراعظم عمران خان پر ہدایت ایم این اے اقبال افریدی خیبر باڑہ تحصیل کے دا کلین اینڈ گرین پاکستان مہم پرانست کڑی دا او دے سرا دا شجرکاری مہم شروع کولی شی. تفصیل اورو د خپل همکار محمد ال افریدی پر دے رپورٹ کے. د پی ٹی آئی ایم این اے اقبال افریدی ویلی دی چی مونگا دا وزیراعظم عمران خان پر ہدایاتو باندے پر خیبر تحصیل باڑہ کی دا کلین اینڈ گرین پاکستان شجرکاری مہم پرانست اوکڑلا او دا مہم با پر ٹول تحصیل باڑہ کی کولی شی. دا خبر دا پر باڑہ تحصیل کی راجو کڑی شوی پر شلوبر کی یو جلسے تا پر خپل خطاب کی اوکڑلے. ایم این اے اقبال افریدی اویل چې د پی ٹی آئی په حکومت کې با په قبایلی اضلاع کې ریکارډ ترقیاتی کارونه کولی شي او د دې لپاره ټول پیپر ورک مکمل کړی شوی دی. دوی اویل چې د این ایف سی ایوارډ میلاوېدو نه پس په قبایلی اضلاع کې د ترقی یو نوی دور شروع شي. ایم این اے اقبال افریدی اویل چې پر روان څو ورځو کې به د باډې د سیمې خلکو ته صحت انصاف کارډ میلاو شي او د دې به مونږه پرانیستا کوو. دوی دا هم اویل چې روان 5 اپریل ته د وزیراعظم عمران خان خیبر ته دوره هم متوقع ده او په دې دوره کې به عمران خان د خیبر ضلع دپاره ګڼ شمېر د ترقیاتي منصوبو اعلانونه هم کوي. چې عمران خان رو روان دی و عمران خان د دې غیلو کې هو مولا چې تحفه ورکول غوړي باغه کې په دې جوړات پورې به ان شاء الله د موږ پاتوس کې د سیاست پاډې پتاوي چې کوم خل داسي وي چې پاسپورت ولونو کې د پیسو دیوا چې اپریشن نشي کولای پوری توګه باندې دي موږ لا د غشنا ټیکټ او نو ماول دی تر کې چې هغه د جوړات پورې باندې موږ لا کارت جاری کړو 7,30,000 روپو. ایم این اے اقبال افریدی اویل چې پرون دوی د مذهبي چارو د وفاقي وزیر پیر ډاکټر علامه الحق قادری سره د گورنر خیبر پختونخوا شاه فرمان سره یو ملاقات وکړلو. په ملاقات کې د گورنر سره مونږه د خاصدار اولیویس فورس په مسلو باندې خبرې وکړلې. ولی گورنر خیبر پختونخوا شاه فرمان مونږ لا یقین دهانی راکړه چې د خاصدار اولیویس فورس سره به هیڅ قسمه زیاته نشي کولې. ایم این اے اقبال افریدی خاصدار اولیویس فورس ته دا هم وویل چې دوی دي د انضمام مخالف خلکو د پروپاګاندا ځان اوساتی. امام نه غوړي موږ یو نوټیفیکیشن جاری کړو یو آرډیننس هم جاری کړو. هغه آرډیننس چې د خصاتور له چا ور کړی دی حکومت آرډیننس چې د حکومت سره دی د اسمان او زمکه فرق نه پکې. پولیس یا پوسټ سره نه ما دی یو تو ودا بوکی وسره دو خپل لیکلی دی خصاتور په بل واکړي نو زه به ولا دا سپیشل ادار کوم چې د دوه خلکو په دا ډرامو کې مارچو دا خو وګي وا خبره کوي وسبوی بل خبره کوي. د پروګرام په اخیره کې ایم این اے اقبال افریدی او د پی ٹی آئی رهنما زبیر افریدی او شاه خالد افریدی د تحصیل باڑی قبیله شلوبر د سیمې په خلکو کې د کلین اینڈ گرین پاکستان مهم په لړ کې میوه دار بوټي هم تقسیم کړو. محمود الله خان افریدی، سنو اف ایم نیٹ ورک، خیبر.